د برتانیا پر ډیرو کورونو کې به پر انټرنیټ لوڅ فلمونه بندیږي، خو که یې څوک خپله وغواړي هغوی یې ترلاسه کولی شي. د دې بدلون ملاتړی د برتانیا لومړی وزیر ډیوډ کامرن دی، او د دې هیواد د انټرنیټ ورکوونکو ادارې هم غوښتونکي ده چې وایي د کورنۍ د خوښې فلتر یا چارن دی پیدا شي. دا چارن به په اتومات ډول پر هر کورنۍ انټرنیټ لګیږي، خو که یې څوک نه غواړي نو هغوی باید غوښتنه وکړي چې دغه ډول ویبپاڼې په کور کې وویني. په برلین کې د امنیتي څیړنو لابراتوار وایي چې د ګرځنده ټلیفونونو په خواني سیم کارتونو څخه په هر واتو کې یو خایي د هکرانو لخوا خپل شي. دوی خبرداری ورکوي چې که داسې وشي نو هکران به د دغو ټلیفونونو له لارې ګران بیه شمیرو ته لنډ لیکلي پیغامونه یا اسمسونه لیږي. ستاسو د ټلیفون خبرې به ثبتوي، او په ځینو مواردو کې به ستاسو هغو مالي برخو ته هم لاسرسی مومي چې د ټلیفون په اپس کې خوندي وي. هکران داسې ټلیفون ته ننوځي چې د کوډ د منلو SMS درلیږي، او داسې ښیي چې د ګرځنده ټلیفون شرکت درلیږلی او زاړه ټلیفونونه دغه چاره نشي کشفولی. ګوګل د تلویزیونونو بازار ته د ورننوتلو بله بریالۍ هڅه وکړه. دا ځل داسې یوه وسیله لري چې له تلویزیون سره مخامخ نښلول کیږي. دا کروم کاست نومیږي، او له ډیرو پرمختللو ګرځنده ټلیفونونو، ټابلیټونو او کمپیوټرونو څخه مخامخ د تلویزیون په پرده خپرونه کوي. دا وسیله یوازې پر نویو تلویزیونونو کار ورکوي، خو د حیرانتیا خبره یې دا ده چې بیه یې یوازې $15 ده. دا وسیله اوس په امریکا کې شته، او په نوره نړۍ کې یې د خپرېدا نېټه نه ده یاده شوې. او وروستی مطلب هم د چټکتیا. که په لویو مغازو کې د سودا له لاسي کراچیو او ټوکرانو په عذاب یست، نو له مټ مکاون څخه یې زده کړئ چې دغه کراچۍ ته یې د جټ الوتکې ماشین لګولی. د خپل نړیوال ریکارد هغه وخت مات کړ چې د مغازې په کراچۍ پر ساعت 40 مایله مزل وکړ. د چینوک چورلکې د چالانولو ماشین او ځینې نور توکي هم کارولي وو.